په زابل ولایت کې د کلیو د بنسټیزو اړتیاوو د پوره کولو په پار د 3.7 میلیونه افغانیو په لګښت د څښاک پاکو اوبو یوه مهمه پروژه ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. یاده شبکه د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست تر چتر لاندې د NRC موسسې په مالي ملاتړ د حبیب افغان ساختماني شرکت له لورې د مرکز قلات اړوند سیاخاک کلي کې جوړه شوې ده. د مسؤلینو په وینا دې پروژه کې د 20,000 لیټره ذخیرې لرونکی د اوبو سیستم فعاله شوی چې د لمریزې برېښنا پر مټ کار کوي او د یاد کلي شاوخوا 200 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابروي. دوی زیاته کړه د پروژې په چوکاټ کې 18 سولر تختې، 15 د اوبو نلکۍ او د عامې روغتیا د ښه والي لپاره 40 تشنابونه هم جوړ شوي دي. دغه اوبه دوی دپاره 2 انچه اوبه او 20,000 ټانکۍ ورته لګېدلې ده او دغه ولس ته یې اوبه ورکړې نو دغه ولس ستونزه حل شوه. ورته مهال د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزیر د پروژې د پرانیستې پر مهال وویل د څښاک پاکو اوبو برابرول د اسلامي امارت له مهمو لومړیتوبونو څخه دي او هڅه کوي چې د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د دوامدارو او معیاري پروژو له لارې د خلکو بنسټیزې ستونزې هوارې کړي. انشاءالله موږ به د خپلو امکاناتو په کاتو زابل ته دومره خدمات وړاندې کړو چې زموږ بودیجه ګنجایش لري او ښه پلانونه لرو. امید چې تر دې کال په آینده کال کې زابل ته ډېر خدمات اسلامي امارت د ډېرو ادارو لخوا وړاندې شي. د یادې سیمې اوسیدونکو د خوښۍ په څرګندولو سره وویل چې د پاکو اوبو نشتون یې له کلونو راهیسې یوه جدي ستونزه وه، خو اوس د دې شبکې په فعالېدو سره یې ورځنی ژوند اسانه شوی او روغتیایي ستونزې یې تر ډېره راکمې شوي دي. الله جل جلاله دې موږ ته په داسې نظام کې نور ښه ژوند راکړي لکه دا اوس چې روان ده. موږ ډېر ممنون یو، ډېر خوشحاله یو له امارت څخه او له دې وزیر صاحب څخه چې موږ ته د وطن ته او د غریبو خلکو ته ډېر خدمت کړی ده. بیخي مخ دا ټول کلی له د اوبو له نشتون سره لاس و ګرېوان و، هلته یو او د ټول کلی بدورې ځغاستی. اوس خو نو بس دا اوبه فعاله شوې، څلرویشت سطحه په هر کور کې بیخي مخ زموږ ضرورت ورسره رفع شوی دی. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د اسلامي امارت مسؤلینو له لورې پرمختیایي کارونو ته خاصه توجه شوې.